نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. عزیزانو، امام چې الله اکبر کله وایي نو د هغې رومبنی الله اکبر یعنی تکبیر تحریمه ختمولو نه وړاندې که مقتدی الله اکبر ختم کړو او د نه وړاندې شو نو دې سړی د امام پسې اقتدا نه صحیح کیږي. بعض امامان الله اکبر چې وایي نو ډېر یې اوږد کړي، الله اکبر بهتره دا ده چې لنډ دې وایي تا چې مقتدیانو ته مشکلات پیدا نشي. خو بهر حال که د الله اکبر اوږد یې کړو او دا الله کې دې او مقتدی الله اکبر هم پسې ورغویلا، نو عام طور باندې مقتدیانو له امام نه منډې وهلو کوشش کوي، خو یاد وساته امام له وړاندې کې دا یې نشي. که مخکې تکبیر تحریمه ترېنه وکړئ، که مخکې سلام ترېنه واړوې، چې څونه پورې دې سلام نه وي اړولی دونه کار پسې تللی نشي، نو خپل موز ما خراب وای. الله اکبر دا امام ختم دون رستو بتاسو ختم وای. دار امام چکل السلام علیکم و رحمت الله اکڑی دا حق ختم اولو لنا پس بیت ختم وای. چه دیوی السلام علیکم و رحمت الله او دلا و رحمت الله ټکای نه کړی او تا پسې ور ختم کړی وي، نو امام نه خو ته مخکې لمانځه نه وتلی. اگر که لمونځ دې اوشو خو دا لمونځ د خلاف سنت دی. دارنګه بعضې امامان الله اکبر تکبیر انتقالات یعنی اولنی ته تکبیر تحریمه وایي، د نورو تکبیرونو ته تکبیرات انتقالات وایي. تو تکبیر انتقال چې وایي یعنی وزینا بل ځای ته چې اوړي دیتا تکبیر انتقال وایي. دلته الله اکبر چې وایي کله ډېر اوږد کړي نو هغې نه وړاندې ما ختمه وای. او یاد وساته امام نه به وړاندې نه ځای. بعضې کسان امام نه وړاندې سجدې ته ځي او رکو ته ځي او وړاندې غندې را اوچتېدلو کوشش کوي. حدیث شریف کې خطره ظاهره کړې شوې ده چې دا سړی سر به د خره وال جوړ شي. بیا بعضې علما کرام دا معنی کوي چې دنیا کې به الله تعالی جل جلال امن والو د خره وال سر ترېنه جوړ کړي او په دې باندې باقاعده یوه واقعه هم ذکر شوی. خو بعضې حضرت دا معنی کوي چې الله پاک به دې دنیا کې د خره ور سوچ ورکړي لکه څنګه خر کم عقل یې داسې به کم عقل شو شي دا سړی. او یا دا مطلب چې قیامت په ورځې به دې سړي سر د خره ور سر جوړیږي، نو چې عبادت ته راځی او لمونځ کوی دا یخنی برداشت کوی، کاروبار هم بندوی او بیا خپل لمونځ داسې جوړ کړی چې تاسو دپاره د قیامت ورځ د شرمندګۍ ذریعه ګرځي، نو دا لمونځ د ستا خو عبادت نه شو، ستا لمونځ خو دا رحمت نه شو، ستا دپاره خو زحمت شو. نو دې په بنا باندې زما عزیزانو تاسو نه مې دا درخواست دی چې امام سونه پورې الله اکبر نوی خلاص کړی دونه پورې تاسو الله اکبر
مخلاص اگر نه رستو خلاص وای امام نا رکوتا یا سیدیتا اڑان دے مزا ہے او ما اڑان دے ترینا را پاس ہے دارنگی چی دو سلام مکمل ختم کرے نوی تا سلام ما ختم ہوئے اقبل المظلوم و حفاظت ہو کے اللہ تعالی جل جلال و امن اول دے منگ اوتا ستا دل مظلوم و حفاظت کا اولو توفیق را نصیب فرمائی و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.